سلامونه ملګرو په داخله چې ټول به روغ او جوړ یاست. زه بریالی احساس یم، تاسو ګورئ باور لټون یوټوب چینل. دا ویډیو دا د فیسبوک اړوند چې څرنګه کولی شو خپل ځان دپاره دغه ډول یو ستایلش فیسبوک اکاونټ جوړ کړو. دې ته پر فیسبوک کې ویل کېږي VIP اکاونټ. که چیرې تاسو د همدې ډول اېډي غوښتونکي یاست یا غواړئ خپل ځان دپاره دغه ډول فیسبوک اېډي جوړه کړئ، نو دا ویډیو د لاسه مه ورکوئ. له پیل نه تر پایه راسره وګورئ، مکمله طریقه در سره پر دا ویډیو کې در ښایم. خو له هغې نه وړاندې تاسو دا ویډیو لایک کړئ او چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو زموږ راتلونکي ویډیو ته تاسې در ورسیږي. ګرانو ملګرو، تاسو به راشئ پر خپل موبایل کې به یو براوزر راخلاص کئ. په سرچ یې لټون کې به ولیکئ فیسبوک ستایلش بایو. د لیکلو وروسته تاسو پر دې دوهم نمبر ویب سایټ باندې یو کلیک واخلئ. په دې ځای کې خورا خوندورې اپشن شتون لري. هره بایو چې ستاسو خوښه شي همغې باندې کلیک واخلئ او کاپي یې کړئ. په هر حال دوستانو، زه راځم دغه یو بایو کاپي کومه. بایو دې ته ویل کېږي چې موږ او تاسو ورڅخه استفاده کوو تر څو خپل فیسبوک اېډي لا خوندوره جوړه کړو. طریقه در ښایم. همدا کوم خط چې تاسو ته ښکاري همدی باندې به کلیک واخلئ. د کاپي اپشن تاسو ته راځي په دغه ډول باندې. دا دوستانو کاپي کوي. موږ او تاسو سره دا طریقه پای ته ورسېدله چې څرنګه کولی سو یوه بایو کاپي کړو. د دې ویب سایټ لینک د ویډیو په ډسکرپشن کې ما ورکړی، کولی سئ استفاده ورڅخه وکړئ. له هغې وروسته راشئ فیسبوک ته په 3 ډاټ باندې کلیک واخلئ، ایډیټ پروفایل انتخاب کئ. په دې ځای کې دوستانو راسئ بایو کلیک کئ، اډ بایو باندې کلیک واخلئ. که چیرې تاسو دلته کوم څه لیکل کړي وي دا ټول ریموو کئ. په دغه طریقې سره کولی سئ دا لرې کړئ. کله چې دا هر څه ختم سول یو ځل بیا همدې پیسټ اپشن باندې کلیک واخلئ. هغه څه چې تاسو کاپي کړي وو هغه به دلته ولیکل سي او په سیو اپشن باندې کلیک واخلئ. دا طریقه موږ او تاسو سره پای ته ورسېده. دا د بایو اډ کېدل وو. اوس دوستانو یو ځل بیا راځو همدې براوزر ته. په سرچ کې به دا ځل ولیکئ فیسبوک ستایلش کور فوټو. دوستانو لیکل تاسو ته د موبایل په سکرین باندې ښکاري. باید یادونه کوم دغه کوم ویب سایټونه چې دي د دې هر یو لینک د ویډیو په ډسکرپشن کې موجود ده چې تاسو ورڅخه ډیر په اسانۍ سره استفاده کولی سئ. زه راځم لیکم فیسبوک کور فوټو. د ستایلش اپشن ورسره اضافه کوم، ایمیج برخې ته راځم. په دې ځای کې لا خوندور تصویران موجود دي کوم څخه چې تاسو استفاده کولی سئ د فیسبوک دپاره. هر یو چې ستاسو خوښ سي کلیک ورباندې واخلئ، ډاونلوډ یې کئ. په هر حال ملګرو، ما آلریډي یو تصویر خپل ځان دپاره ډاونلوډ کړی ده. کولی سئ لا نور سرچ وکئ او ښه تصویران پیدا کئ. لینک یې د ویډیو په ډسکرپشن کې موجود ده. یو ځل بیا راسئ فیسبوک ته. دلته دوستانو په دې کور فوټو باندې کلیک واخلئ. چوز فوټو انتخاب کئ تر څو یو نوی تصویر دلته اپلوډ کړئ. ګورئ دوستانو دغه تصویر ما ډاونلوډ کړی ده. په سیو اپشن باندې کلیک اخلمه. دا طریقه هم پای ته ورسېده. یو ریفرش فیسبوک اېډي ته ورکو تر څو هغه بدلون چې موږ دلته اضافه که هغه ووینو. تاسو لیدلی سئ دوستانو اوس مهال زموږ فیسبوک اېډي په دغه ډول ښکاري. لا خوندوره ده مګر ځینې اپشنې پاتې راځو هغه هم تکمیل کوو. ګرانو دوستانو یو ځل بیا په دا 3 ډاټ باندې کلیک واخلئ، ایډیټ اپشن ته راسئ. په دې ځای کې دوستانو دغه لاندې کوم اپشن چې تاسو وینئ همدا کلیک کئ. د یاد اپشن د کلیک کولو وروسته لږ پورته راشئ. دغلته یو اپشن ده اډ ادر نایمز. راځو همدا کلیک کوو دوستانو. د کلیک کولو وروسته موږ او تاسو غواړو په دې ځای کې یو بل نوم اضافه کړو کوم ته چې ویل کېږي نیک نیم. راځو همدا کلیک کوو دوستانو. دا اپشن ده اډ ادر نیم. د کلیک کولو وروسته په دې ټیپ اپ نیم باندې کلیک واخلئ. په دې ځای کې نیک نیم انتخاب کئ. د انتخابولو وروسته خپل دوهم نوم ولیکئ. زه ورته لیکم هیوادپال. معنا تر څو زموږ فیسبوک اېډي خوندوره ښکاره سي. ګرانو ملګرو د لیکلو وروسته دغه لاندې اپشن آن کئ. د آن کولو وروسته په دې سیو اپشن باندې بیا کلیک واخلئ. په همدغه ډول کوم ډول چې تاسو ته د موبایل په سکرین باندې دا ویډیو ښکاري سټپ بای سټپ مخته لاړ سئ. له دې څخه دوستانو بیک راځو او دلته خپل فیسبوک اېډي ته یو ریفرش ورکوو تر څو هغه څه چې موږ اډ کړي دي هغه دلته اضافه سي. دوستانو انټرنیټ یو څه کمزوری دی، انتظار ورته کوو تر څو دغه نیک نیم چې اوس مهال موږ اډ که آیا دلته راتلی سي یا هم نه راځي. انتظار ورته کوو دوستانو. یو ریفرش ورته یو ځل بیا ورکوو. تاسو لیدلی سئ دوستانو دغه نیک نیم اوس مهال زه فیسبوک اېډي ته یو ریفرش ورکوم. تاسو لیدلی سئ اډ شو.
اوس تاسو وګورئ چې زما فیسبوک اېډي څومره خوندوره ښکاري. که یو څوک زما له پروفیل څخه لیدنه کوي هغه حتمي ترې متاثره کیږي او بالاخره به زموږ اکاونټ فالو کوي. په دغه ډول تاسو کولی شئ دغه خپله نوره انفو هم تغییر پکې راولئ. ډیجیټل کریټر پر دې تاسو کولی شئ یو بل خوندور نوم ورته انتخاب کړئ. زه دوستانو راځمه موټیویشنل سپیکر برخې ته هم دا انتخابوم دوستانو. زه ورته دوستانو دا کلیک کوم، سپیکر ورته اضافه کوم. دا د دوستانو موټیویشنل سپیکر او بیا په سیو اپشن باندې کلیک اخلو. له دې څخه بیک راځم. دغه کوم اپشن چې دلته شتون لري کولی شئ په دې هر یو کې ایډیټ راولئ. څومره چې تاسو ایډیټ کوئ هغومره به ستاسو فیسبوک اېډي خوندوره ښکاري. تاسو لیدلی سئ دوستانو دا زموږ فیسبوک اېډي ده. دا و دوستانو هغه طریقه چې څرنګه کولی شو یو سټایلش فیسبوک اېډي خپل ځان دپاره جوړه کړو. د هر تصویر د ډاونلوډ لینک د ویډیو په ډسکرپشن کې موجود ده. ترڅنګ یې کولی شئ لیدنه ورڅخه وکړئ، بایو خپل ځان دپاره ترلاسه کړئ. دا ویډیو تر همدې ځایه که چیرې بیا هم له تاسو سره کومه پوښتنه وي نو کامنټ وکړئ. میلاویږو به پر بله ویډیو کې. تر بیا ښه وخت ښې چارې. الله مو مل شه.